يا نور دي جران دي باقي كتاب سنسر انداد كي وي بابا ده دو قدم ده طول زانه ده شوه ده طول سر كرسه ده شوه ده تو پر كده مرزم نهي نوالي نن بتا سو نور پتش كي راگره وي وما نوالي بلا كب كي پروتي اقرار اکڑه ده ان شاء الله جدا پانسي باقي باقي چاده سره د ظلم وشي د به هر سي نه په خبره خبرونه زموږ ټول نو مخه ته شي یا نو کیږي چې دې سره نه په خبرونه چې سره نه پاره وخت ته هر دغه نه په دا یو خبره لکه دغه په خام خام باندې جوړ کړی کی په هر جوړ کوئی کاږي کنه کاږي نو کوي دا ته له سکان نو ورته مو کجدي وتا نه کو دا دې چې دې نه دي دا پانسې نه پته دا نو ما شو دې او دا به کاږي چې بل راځي درې پالټۍ کړو یو پالټۍ زموږ د ماشوم سره لاړه اسپتال ته بل موږ په ملزمانو پسې اقدام نه کوي دې الګ چې دا کوم اقدام کړی دی انتهایی قابل مذمت دی کار شوی دی زمونږ سره چې کوم د دې ماشوم سره دا زیاتې شوی دی د دې زمونږ سره سال پاس نشتی چې مونږ ووایو چې دارنه بغیر د لیزر پاتې نشي بل اکثر مونږ په اول ورځ په دویم ورځ په رحمن رحیم دې ټول مشرانو خبرې وکړې روانې چې